کیمرا شو تاسو ته زه شیخ یم کیمرامن ما سره راځه که پیتر آقلن که بیلک خشی سرپرستی نه دور زبط خشی که بعد روی خو به پوراتو چی گیدا نه دا سره آقلن که چون کلیک بڑی چی گیدا بیلا خشی د څه شي بچی دی در دغه بچری د بلبلې بلبلې والا او در خپل ساتونو خپل دیږي کنه مشکات خپل خاري خای